بسم الله الرحمن الرحیم په 15 نومبر 2020 د اتوار په ورځ به په میرانشاه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه وي. دا جلسه به په دې روانو حالاتو کې چې کوم حالات خراب دي، ټارګیټ کیلینګ دی، ایکسټرا جوډیشل کیلینګ دی، یا دماکې دی، یا دلته ترهاګري ده، او د دغې سره سره په دې خاوره باندې د خړ کمر چې کومه پیښه شوې وه چې په هغه کې بېګناه زموږ د تحریک ملګري شهیدان شوي وو، ډېر زخمیان شوي هم وو، نیول شوي وو. د دغې په یاد چې موږ نه ولمانځلی هغه موږ ویلي وو چې دلته به لمانځو، هغې په حواله سره هم دغه جلسه وي. او په دې جلسه کې به د لر او بر وطن د سوله ییز ژوند غوښتنه کیږي. په دې جلسه کې به د خپل خاورې، د پښتنو د خاورې، د دغې وطن د عزت، د پت او د تقدس د بحال ساتلو، په دې خاورې نه ترهګري لرې ساتلو، او د دغې خاورې نه بلواکي، زورواکي لرې ساتلو دپاره به ولسي غږ پورته کیږي. ټولو پښتنو ته خواست دی چې د خپلې خاورې د تقدس دپاره په دې کې شرکت وکړي.